أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً اوغا وخیات کا چکل استار ابوے ملائکو تا جزا پیدا کہ ان کے ام پزمکہ کے یو خلیفہ نقالو ملائکوے اتجعل فیہا من یفسد فیہا ولی تا پیدا کہ پزمکہ کے اغسوک چاہب پدے کے فساد کئی وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ او اینی بتوئی وَنَحْنُ نُصَبِّحُ بِحَمْدِكَ او مُنستا پاکی بیانو سرد سنا او دا صفت ستانا وَنُقَدِّسُ لَك او مُنگتا دیر پاک گنو یا ستا دا پارا دا زمکا دا کائنات پاک ساتو قال انی اعلم ما لا تعلمون نو اللہ ویز پوئیگم پاغا سو چتا سو پی نپوئیگم اللہ تعالیٰ دا دے کائناتو دا تخلیق پا وقت کے او یا دا تخلیق نمخ کے دا چا سر دا دے سو تذکرہ نو کرے دا ملائکو دا تخلیق پا وقت کے ام دا چا سر تذکرہ نو کرو دا جناتو دا پیدا کرو اولو پا وقت کے ام چا تنویلی چیز مخلوق پیدا کوم دا دے ازمکی دا پیدا کرو اولو پا وقت کے ام چا تنویلی چیز مخلوق پیدا کوم او دا انسان دا پیدا کرو اولو نمخ کی ملائکو تووی چیز مخلوق پیدا کوم ملائکو تا دا وینا مطلب داو چدا ملائک با دے مخلوق چدا خلیفہ پنم پیدا دے دے تعاون بکئی دد عظمت او دد لوئی او دد مشری با منی او دد مدد بکئی دا اللہ تعالیٰ دا حکم مطابق بیا چکم مخلوق اللہ تعالیٰ پیدا کو انسان ناغل اول زل انسان نم کے نخو دو اغل اولن نم خلیفہ کے خو حالان کہ دیتا انسانم ویلے کی اللہ تعالیٰ و تپخپل انسان ویلے دے یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الكریم یا ایوہ الانسان انکا کادح الی ربک کدحا فملاقی اور دیتے بیا آدم اور دیتا اولاد تے بنی آدم ویلی یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان دے انسان دا تخلیق پا اول زل کی اللہ تعالیٰ دلا دا خلیفہ نمبر اگرچہ دا نور تعریفنا و نور صفتنم اللہ تعالیٰ کرنی لَكَ دَائِ وَيْلِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ مُنگ انسان پا بہترین ساخت کے پیدا کرے دائم وَيْلِ دِي وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم مُنگ دا آدم اولاد لڑیر لئے کرامت و شرافت و فضیلت ور کرے
دا قسم خبره الله تعالی د بل مخلوق په باره کې نه دی کړی. دا د دې انسان د دې اولاد آدم او د آدم په باره کې کړی. دې نه معلومیږي چې د انسان د الله تعالی سره ډېر لوی قدر دی، او کوم قدر چې الله تعالی انسان له ورکړی دی، نو که انسان په کروڑونو کلونه دا ټول انسانان سوچ او غور او فکر او تجربه وکړي او د هغې نه بعد د ځان لپاره یو مقام متعین کوي، نو هغه مقام نشي متعین کولی او هغه مره احترام ځان له نشي ورکولی کوم احترام چې ولی الله پاک ورکړی. لیکن پیښه دا ده چې د انسان نه دا خپل ټول نمونه یېر دي. دا د خلیفه لفظ تېنه هم یېر دی، دا د انسان لفظ تېنه هم یېر دی، او که لفظ د انسان تېنه یېر نه دی نو د هغې معنا یې غلطه زده کړې ده، او د آدم بچی کېدل خو تېنه بالکل یېر دی. او کوم تکریم چې الله تعالی د انسان له ورکړی او د هغې تکریم نه هم دی خبر نه دی، بلکې الټا په هغې خفه دی چې ما له ولې دومره عزت را کړی دی، ځان په خاورو کې لغړی، ځان اسفل سافلین ته رسوي، د ځناورو نه ځان لاندې ګڼي، نو په دې کې خپل عزت ګڼي. دا خبره چې انسان خلیفه پیدا دی، د دې نه مخکې به یو دوه جملې د دې نورو نومونو په باره کې وایو چې د ده اصل نوم خو انسان هم و، د ده نوم خو آدم یا د ده اولاد بنی آدم هم و. انسان دا لفظ خو ورته یاد دی، خو د انسان هغه مفهوم او هغه معنا ورته نه دی یاده. د انسان په ځای دته دا یاد دی چې زه حیوان یم. یونانیانو ورته وی دا حیوان ناطق دی، وی حیوان دی خو صرف سوچ کوي. جدید مغربي تهذیب ورته ووی چې دا حیوان دی خو دا سوشل دی، د اجتماعي حیوان دی. نور ځناور انفرادیت پسند دی او د اجتماعیت پسند دی، د مدنیت پسند دی، د ده معاشره ده، د ده ملک دی، د ده ریاست دی، د ده یو نظام دی، د قوانین جوړوي او په هغې عمل کوي، د ده مشرۍ او د کشرۍ یو نظام جوړوي، د ځان له د پیسو ګټلو او د لګولو یو نظام جوړوي، د دوستي او دشمني کوي. نو دا اجتماعیت پسند حیوان دی، ورنه دی حیوان. او خلک په دې فخر کوي، په دې خوشحالیږي چې موږ ته خلک حیوان وایي، مونږ سوشل اینیمل یو. یو مشهور لطیفه دی مخکې ورځو کې چا په دې موبایلو کې ګرځوله را ګرځوله چې یو ماشوم دی، نو هغه په سکول کې زده کړي دي چې مونږ سوشل اینیمل یو. مور هم په دغه تعلیمي اداره کې سبق ویلی دی، د هغې هم دغه ذهن دی. البته پلار یې چې دی، نو هغه څه نه څه د دین نه خبر دی، نو هغه دا زده کړي دي چې نه مونږ خو انسانان یو، د آدم علیه السلام اولاد یو. نو هغه ماشوم د خپل پلار نه اول تپوس کړی دی چې ابو مونږ څه یو، نو هغه ورته وایي چې مونږ بني آدم یو، د آدم بابا اولاد یو، انسانان. نو مور نه تپوس کړی دی چې امی مونږ څه یو، نو هغې ورته وایي چې مونږ سوشل اینیمل یو، مونږ اجتماعي ځناور یو. او بیا د ډاروین نظریه ورته بیان کړی ده چې مونږ خو اول له شادوګان وو او داسې وو او داسې وو، بیا انسانان شو. نو اخر هغه پلار او مور دواړه ماشوم خو ماشوم یې، نو هغه خو کنفیوز شو چې دا پلار مې څه وایي او دا مور مې څه وایي. نو اخر چې دواړه په مجلس کې ناست وو، نو هغه ماشوم هغه پلار ته وایي چې ابو تا ما ته دا ووایي چې مونږ بني آدم یو، د آدم بابا اولاد یو، او د مور مې راته ووایي چې مونږ د بندر اولاد یو. نو اوس په دې کې کومه یوه ټیک ده؟ نو پلار یې ورته وایي چې بچیا ما د ته خپل نسب بیان کړو، مور دې د ته خپل نسب بیان کړو. زه نو ستا ته څه ویم، خبره همدغه ده، ما د ته خپل نسب بیان کړو او مور دې د ته خپل نسب بیان کړو. نو انسان یې په دې باندې مجبور کړ چې هغه خپل نسب د ځناورو سره ملاو کړي. وایي دا ایولوشن دی،
ترقی کرے دا تو ترقی نہ بنے تو گورے نہ دے دنیا تا دا دنیا پخوا دا سوا پخوا خلق یہ بھی کولے اس ٹیکٹوری چلائی پخوا با خلق ڈیوے و لائٹینوں نے تکینا اس تو اس لائٹس دیا و دا دیا و پخوا بے ببوزی زانتا والا اس پنکی چلی گی ایر کنڈیشنی چلی گی پخوا با پیادت لو پا سنو پا خروبت لو اس دادی پاوائی جازنو تی ایولوشن نہ بنے تو نہ بنے جدا ترقی کی گی دار سو ترقی ارتقا کی گی نو دا سی ارتقا انسان مکھڑکن نو توایا چی دارا توایا چی دادی پنکچ پخوا نوا او ببوز او اوس دا پنکچ لیگی نو دا پنکر ببوزی نو جولا شو دا دی ببوزی ترقی وکڑا نو ببوزی گٹے دا نو دا غیر نو پنکچ جولا شو دا جاز چی جول شو نو دا دی چکڑی ترقی وکڑا دی ریڑی ترقی وکڑا دی ٹانگی ترقی وکڑا دا ٹانگا گٹے دا او دا دی نو جاز جول شو دا بلب چی ما تا نن لگی دل دی نو دا ڈیوا گٹے دا رو رو او دا شاگی ترقی کولا نو اگر ڈیوا ختم شو دا غینا بلب جوڑ شو دا تما تا کنے او دالے وے انسان اللہ تعالی اول نا انسان پیدا کرے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اول جدا انسان سن دے ما پا اول ورز دا سے انسان پیدا کرے ترقی جدا اگا دا معاش پا اسبابو کی خوکی دے شی خود معاش دا اسبابو دا ترقی مانا دا ندا جو روح دا اول ورزنا روح ترقی وکړه دا د روح ترقی چې موږ ورته وایو دا علم دی علم خو سړی چاته ویلی شي علم سړی دا ویلی شي ته دا ویلی شي چې هلکه اول زه ماشوم ومه نو ما ارتقا وکړه څه مې نه زده کړي بیا ورورو مې زده کړو دارې اوس هم زده کوم دا خبره خو زین مني نو دا وایه که نه دا خو الله تعالی هم وایي دا پیغمبران هم وایي چې انسانانو له څه نه ورتلل پیغمبرانو ورته زده کړو خو دا چې ته وایې چې نه همدا انسان دا اول نه بل شی و بیا بل شی شو خو د دوی خو همدا معنا ده چې دا پنکه اول ببوزی و بیا پنکه شو او بیا ایر کنډیشن شو نو که دا خبرې ته کوې نو وکړه د هوښیارانو په مخ کې چې خلک دې پوه شي چې ته څومره هوښیار یې بیا دا چې انسان دپاره احترام په څه کې دی الله تعالی چې وایي ولقد کرمنا بنی آدم دا پنکه لګل ما دے آدم علیہ السلام دے اولاد تا عزت ور کرے نا عزت پا دے کرے چھو تاوی تما پا جنت کی پیدا کرے عزت پا دے کرے چھو تاوی چھو تما چھو پا جنت کی پیدا کرے نا تا پا عرص پوئی دے ملائکو تا میوی چھو دیتا سجدو کے چھو ابلیس سجدو نکڑا نا آگا ران دے دربار و ملعون شو جنت دا سی اوزیر ہے چھو پاگے کے دا انسان تمام خواہشوں نہ اور مانوں نہ پورے ستا اصل زے جنت دے دا نن سبا چھ خلق پیو دا سے زے کی پیدائی چھل تا خلق دیر زیاد متوجی ور تلک دے یورپ پیو ملک بوالو مثلا انگلینڈ بوالو نا پا انگلینڈ کی خلق صدا سے خلق چھ اگل تا پیدائی پاکستانیانی بنگلہ دیش والی دا بل زی خبیا اگل تا پیدائی او سے خلق دا سی چھ اگل مائیگریٹ شوی را دیزن تلی نو دوارا دے او بل سر آگا جوانان دے او بل سر مقابلہ کئی فخر کئی نو آگا چی التا پیدای نو آگا وی آئی ایم بریٹش بائی بارت زد التا پیدا شوے بریٹش ہم پیدا شوے تو خود بانا راگ لے پا دے فخر کئی نو ما یو ذل پا گپ کے او کست دا سوی ما سر خدا خبر نکا والا بلچا سر کے والا خو ما یہ آئی ایم جنتی بائی بارت ما یہ تا پتا تا مو جنت کے پیدا شوی سنگھ مائی زمون بابا نکو آدم علیہ السلام جنت کے پیدا من واصل کے جنت باشندہ پاکستانیان نہیں ہو ایشین نہیں ہو من واصل جنتیان ہی تو خبر جنت سنگھ زیرے دا تصور نڈیر جات مخ کرے نو کم رب چی تالا دا در کرے وا دا تصور در کرے وا چی ستاپ لار دو نخب ہوئی دو چی ملائک ہوتا اگر سنو معلوم چی ستاپ بابا تا معلوم ہو پا غزے کے پیدا ہو جا غزے ستار تصور نڈیر زیاد بالا دے ملائکو ہوتا سجدہ کرے وا چا ہوتا سجدہ ہو نکڑا آگا اللہ تعالیٰ دے جنت نویس تا اللہ تعالیٰ دے آدم بچی لے دونہ تکریم ورکو دونہ عزت والا ورکو اور دے ہوئی نا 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 زا آگا لنے مچی پا جنت کے پیدا ہو زا خواہ آگا مچی آگا سمندر پگاوا دا آگا چنجی نا جوڑ شوئے ہو اور آگا چنجی نا بیا دا جوڑ شو بیا تے شاد دا سی ترقی کولا کولا دا غینا پس دے انسان جوڑ شو او پیس نہ پوئی دم زدہ خبر دی رکھو منگ چی پا پینزم جماعت کیو تا ستوا
هغه وخت کې بداو کنه نو په پیندم په جمعات کې خوږی قصې او کتاب خوږی قصې به وته پښتو کې کتاب نو پاره کې ودا لیکلی چې انسان چې دی نو هغه په ځنګل کې اوسېدو او د خوراک چلوله نه ورته بربند به اوسېدو او د یخنۍ او د ګرمۍ نه به نه و خبر یعنې د اور نه نه و خبر د خوراک نه نه و خبر چې سړی خوراک پخی څنګه اور بلولو په چل نه پوهېدو نو بیا داسې چلو شو چې یو ځلې یو انسان لګېدلی دی نو په څه کاڼي باندې چې ته څه داسې چل هغه وایي چې په څه شي باندې ګزار کوو نه ته په ګیدړ به ګزار کوو که په سپي به کوو که په سوی به کوو نو هغه بکوره یې په لاس کښې وه نو هغه بکوره قدرتي ته ور په یو بله بکوره ولګېده هغه بکوره بله چې وه هغه د غنو په یو پولی کښې وه وچه پولی وه بکره چې د بکورې سره ولګي نو هغه اور کوي نو هغه چې اور ولګېدو نو یخلي ونه چې دوی ورته راټول شو هلکه وایي دا شی خو ګرمول هم کوي ورته راټول شو وایي دا مزیدار شی دی نو بیا یې چېرته هغه غوښه چې خوړه نو هغه خو یې اومه خوړه نو بیا چېرته کښې د یو کس نه په کې تیکه پرېوته چې بیا لټوله ور اغېستې نو هغه ګرمه شوې وه پخه شوې وه بیا وایي دا خو ډېره مزېداره دا زه روروی چل زده کوو خوراک چل یې زده کړو نو دا به د یورپیانو پلاران به داسې په ځنګل کښې وو اوس هغه خپله قصه په ټوله دنیا باندې چسپانۍ هغه دې خو دا معنی نه ده چې ټوله دنیا داسې ځنګلیان دا منو چې څه خلک اوس هم ځنګلیان شته څه خلک اوس هم ځنګلیان شته ما ته یو طالب علم خبره کوله زمونږ سره طالب علم و د افغانستان نو هغه وایي زمونږ سره هم استاد چېرته کښې هغه به چا نه قصه اورېدلې وه یا به د هغوی د کلي وه وایي چې داسې استاد طالب علمانو ته وایي ماشومان واړه وو ورته وایي چې مونږ د شادو اولاد یو وایي یو ماشوم ورته را پاڅېدو وه چې وایي چې استاد یې بلکل ټیک خبره دی وکړه وایي چې څنګه خوشحاله شو چې زما د خبرې دلیل را پیدا شو وایي چې مونږ خو لا انسانان شوي یو استاد یې شکل ته چې ګورم ته اوس لا ته لا اوس هم نیم نیم شادو یې نو هغه خو وایي چې دا زما بې عزتي وکړه بیا د هغې نه لویه قصه جوړه شوه بیا هډماسټر له لاړه هغه ورته وایي چې څه قصه وه وایي چې داسې قصه وه نو هغه وایي چې دې ماشوم خو ستا تایید کړی دا خو ټیک خبره یې کړې هغه وایي چې ما خو وایي چې ټیک خبره مې کړې مونږ انسانان شوي یو ته لا اوسه پورې نه انسان نو دا یورپیان که داسې وایي نو ته ورته ووایه چې او مونږ خو لا انسانان شوي یو تاسو خو لا اوسه پورې نه انسانان ځکه دا کوم کار چې تاسو کوئ دا خو د انسانیت نه دی زه دا منم چې تاسو په دوکانداری کښې دوه روپۍ دروغ نه وایې دروغ دوکه نه کوئ غلا نه کوئ زه دا منم دا ما ته پته ده زما تجربې دا ثابته کړې ده خو دا خبره چې په وړه سطحه د خمیرې غله نه یې غټ غټ اتیان په بډه کوئ عام خلک چې دي دا د خمیرې غله دي دوه روپۍ اغلام کوي او پنځه روپۍ اغلام کوي ستاسو به وړه وړه غلا ګزاره نه کېږي نو تاسو لوی یو عراق په بډه کوئ غونډ فلسطین په بډه کوئ غونډ پاکستان او افغانستان په بډه کوئ پوهېږئ په خبره باندې که نه لوی لوی ملکونه تاسو یو پوره هندوستان زمونږ برصغیر پاک و هند تاسو به بډه کړی وو نو دا دروغ نه وو دا اوس چې تاسو وایه چې په عراق کښې نیوکلیر بمونه وو دا وو پکښې او دا پوډ نو دا پکښې دروغ وو که نه وو دا اوس چې تاسو څه وایه دا ټول دا 9/11 ټول دروغ وو که نه وو نو څنګه خلک وایي چې دا دروغ نه وایي بهرحال زما د خبرې مطلب دا دی چې قرآن مونږ ته وایي چې انسان انسان دی بیا دله یې نوم ورکړو د خلیفه د خلیفه څه معنا ده تاسو ته پته ده ګوره دې آیاتونو نه مخکې الله تعالی دا ویلي دي چې الله تعالی وایي ما ځمکه او اسمانونه پیدا کړل هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات اول د انسان د پیدا کېدو نه مخکې الله تعالی دا ځمکه او اسمان پیدا کړل په دې ځمکه کې هغه خزانې او هغه
دا انسان دا اوسیدو دا پارا چکم ضروریات دیا گیا پاکی مکمل برابر کی خودو وقدر فیها اقواتها وقدر فیها اقواتها دیزمکا کی دن دا انسان دا اوسیدو دا پارا چکم کم اوسیزون ضرورتو اگا تمام ضروریات اللہ تعالی دا قیامت پوری پا دیزمکا کی اول را پیدا کو دا ټول سسٹم او دا نظام چې برابر کو دا نور او دا سپومه او دا ستوري او دا یخنی او دا ګرمي او دا موسمونه دا نیرونه دا ولی دا غرونه دا دریابونه دا ځمکه د اوسېدو قابل کړه دا هغې نه بعد الله تعالی وی چې په دې کې اوس انسان پیدا کوم نو دا یې د انسان له پیدا کړه بیا د انسان له لفظ د خلیفه ورکړو دې څه معنا ده ځینې خلک دا د خلیفه د دې لفظ دا مفهوم تر اوسه پورې په دې کې کنفیوز دي په دې نه پوهېږي یا دې څه مطلب دی څوک وایي نه د خلیفه معنا دا ده چې بس یو ځي او بل راځي او دا د یو بل خلیفه ګان دي دا خبره هم شته په قرآن جعلکم خلائف من بعد قوم نوح و بوأکم فی الارض یو قوم د بل قوم خلیفه ده یو قوم د بل قوم په ځای راځي د دې مفهوم نه خو من انکار نه دی کړی خدا الله تعالی چې برای راست ورته ویلي جاعل فی الارض خلیفه نو دې مفهوم څه دی دا دې مفهوم واضح دی هغه مفهوم دا دی چې انسان الله تعالی داسې یو باغي شی نه دی پیدا کړی ته چې خلافت نه منې نو څه کوې بغاوت کې دوه خبرې دي که نه د خلافت معنا دا ده چې الله تعالی چې ته پیدا کړې نو ستا نه مخکې دا ځمکه او اسمان پیدا کړو ستا دپاره یې د دې ځمکې دا تمام خزانې او دا تمام د اوسېدو دا تمام ذرایع پکې تا دپاره پیدا کړو بیا یې د دې دپاره ته پیدا کړې چې اوس تا له به اوسه اختیار درکړو ګوره دا نه مخکې چې کوم مخلوقات هغه بې اختیاره اسمان بې اختیاره دی ځمکه بې اختیاره ده قالتا اتینا طائعین هغه بالکل بې شکه بې شبې د الله تعالی هر حکم مني او هغه مخالفت نه کوي ستوري د الله تعالی د حکم مخالفت نه کوي ملائک د الله تعالی د حکم مخالفت نه کوي جنات مخالفت کولی شي خو هغه الله تعالی په احسن تقویم نه دي پیدا کړي په احسن تقویم یې ته پیدا کړی جنات مبارک جنات هم داسې مخلوق دی چې پای کې عقل شته د هغې دپاره هم حرام او حلال شته د هغې دپاره هم پابندی شته د هغې دپاره هم جایز او ناجایز شته خو د جنات مبارک الله تعالی دا نه دي ویلي چې دا ما په احسن تقویم پیدا کړي دا ما د خلیفه په حیث پیدا کړي دا د خلیفه دا ټکې دا د احسن تقویم دا ټکې دا د کرمنا دا لفظ دا صرف د انسان دپاره ویلی دی د انبیا صرف په انسانانو کې را پیدا کړي نو داسې مخلوق دا یې ته پیدا کړې اوس ستا لپاره دوه لارې دي یا دا چې الله تعالی تا ته کوم اختیارات درکړي کوم ازادي تاله درکړې ده هغه ازادي ته د الله تعالی د خوښې مطابق استعمال کړه دغه د خلافت معنا ده ته خلیفې د دې معنا څه ده د دې معنا دا ده چې دا ستا وجود دی کې ستا اختیار دی کې تاله ازادي درکړې ته د خپل وجود دا لاس دا خپې دا دماغ دا سترګې دا سر دا ژبه ده دا ستې دا آلات دا ته څنګه استعمال ہے دا خپل وجود باندې تا له حکمرانی در کړو ته بده کی خلیفہ کم تر دې درست استعمال هم کولای شي او دې غلط استعمال هم کولای شي نو ته څنګه استعمال ہے الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته هر سره ذمہ دار شو د خپل ځان د هدف پورې ذمہ دار دی د خلافت د حدود د خپل ځانه پورې تاسو ته پته ده کنه په دنیا کې واړه ملکونه هم دي او غټ ملکونه هم دي دا غټ غټ ملکونه دي کنه دا چین څومره لوی ملک دی دا هندوستان څومره لوی ملک دی داسې لوی لوی ملکونه هم دي او داسې واړه واړه ملکونه هم دي چې د دې ځینې سړی تکړه سړی یو د دې مل نه یې غرګۍ راوالي که نه کاڼی نو هغه بل سر ته به تی وباسي پخوا چې به یې خلکو وي وی یاره سړی روان و بلې باچاهۍ ته ووته دا پخوانی چې به د نیاګانو به دا کیسې کولې نو موږ به سوچ کوو چې بلې باچاهۍ ته څنګه ووته زموږ پاکستان نه بل سړی روان شي هندوستان ته ځي خو ډېر وخت نو بل بچائی به سبا به دونه دونه واړه واړه بچائی به ورکوټې ورکوټې علاقې به وي پای کې به د هغه یو ښار کې به د هغه حکومت نو داسې دا حکومتونه چې څنګه په وړو ښارونو کې دي واړه واړه ملکونه هم دي دا برونایي څومره ورکوټې ملک دی په دې افریقا کې هم داسې واړه واړه ملکونه شته واړه واړه ملکونه په دې یورپ کې هم ډېر واړه واړه ملکونه دي نو داسې یو ملک داسې چې هغه صرف یو ښار په هغه یو ښار باندې د هغه حکومت او یو داسې ملکی چې هغه ډېر لوی ملکی نو داسې د انسان د خلافت مسله ده عام انسانانو د خلافت د هغه د خلافت حدود داري چې د هغه د خپل ذات د حده پورې ها د چا خلافت حدود بیا د هغې نه ورخوا دي لکه مثلا کور دی
نہ کور دے نہ پرے کور کے بے خزائی پدے کے بے بچی پدے کے پلاری نو اغا پلار چدے اغا دا ملک سربراہ دے دا کور یو ملک دے دا پلار سربراہ او دا خزر ہوئے چھ زبا کی سشو ما وایتا تا ما بلکہ علی ویلیو چھ تپا کی وزیر داخلہ یہ دا داخلی امور دا ٹول کارون دا استاد ٹول دن دا کور داخلی امور چھ دی دا وزارت داخلہ دا استاز مدر تو وزیر تعلیم ہے وزیر تعلیم دا ڈر میں منصب دے ہوئے گے بخبر والا پا تعلیم مانے خلق ہوئے جی ایر ازما پا تعلیم پا بارا کی پزین کے منصوبہ دا مستا پزین کے منصوبہ صدا وہ ازما پزین کے منصوبہ دا رہا چیزا پا دلتا پا دی صبح کے پا دے طول سرکاری کالجنو او سرکاری سکرولو کی دے ایچی سن نظام را والم خطر دیل پارا را غلوی دے یاکن آمودو دے یاکن استرین دا مطلبو تا خو یا کنا بودو یا کنا استعین وی نو یا کنا بودو یا کنا استعین مطلب ای چی سنو بہرحال دا وزارت تعلیم دا ډیر هم شه ده بچی ته پاول کې څه ہے دا مور غیګه دا بچی ته پاره دا بهترین مدرسه ده نو هغه مدرسه دا وزارت تعلیم ستاره دا څه ده نه علاوه بل یو وزارت هم ستاشتا هغه څه شه ده اغا دے وزارت مال وزارت خزانہ سچ پر ایک کور کی لیا سارا جب کے ہونے در زی کنے راوڑی اوٹول کو کور کی دی دلتا نو دا وزارت خزانہ مستا دے نو وزارت داخل استا شو وزارت خزانہ استا شو وزارت تعلیم استا شو او دا دین علاوہ یو بل وزارت دے اگر دیر جاتا ہم دے اب کتا سو نیر دے اسے شہر اگر دے وزارت خوراک وزارت خوراک نو وزارت خوراک اختیارات طول استا دے نو دا دا کور دا حکومت چلے پا دے کہ دا سڑے غریب نو سلور وزارتون سلور تو پہ خلق ہوئی ٹو ان ون دا خو فور ان ون شو فور ان ون شو کا آن ون شو خو بارحال ان ون ہم دے و آن ون ہم دے دا ذمہ داری ہم دا کنا نو دا سلور والا ذمہ دارے چی دی دا اتا تاوالا کنے کہ تا دا سلور والا ذمہ دارے بخوبی ادا کے نو دے مانا دار اتا دا انسانیت دیر روی خدمت کو او دا انشاءاللہ پا دے موضوع بمگ رست رازو لازان دا مستقل موجود دا خود دلتا زمنی رالا نو دا دا خلافت اختیار دا دا دی سڑی دا حکومت لگونی واسی دا زان دا لگ واسی شو دا بچونا بم دا بچو ببارکی بم دا دا تپوس کی او دا دی خزی ببارکی اور دا کور ببارکی اور دا کور دا اخراجات ببارکی او دا دی تمام نظام ببارکی جو دلتا سن تربیت کی دا چا نو دا دا سڑی خلافت شو بیا دا چا خلافت بیا دا دینا پسی ورخ وائی چا تا یو ادارہ والی کہ دیشی چاہتے یو پورا زلہ والی چاہتے یو پورا صبح والی چاہتے یو پورا ملک والی نو دا خلافت دا خبر لگو اندے وشیقی گی نو پدے ہر مرحلہ کی تا دا اللہ تعالی خلیفے کستا صرف خپل زان حکومت دے نو تا پدے زان دا اللہ تعالی خلیفے کستا پدے کور کی اختیارات دی نو تا پدے کور دا اللہ تعالی خلیفے کستا پدے علاقہ کی حکومت و اختیارات دی نو تا پدے علاقہ بانے دا اللہ تعالی خلیفے نو دا خلافت پا مقابل کے خویو بغاوت دینو یو کفر دینو تا خلافت نمانی انیس مطلب دے تا ویزا پا کہ دا خدای دا اختیارات نمانم چا اللہ ماتا ہوئی کہ دا اختیارات بزما دا فخی مطابق استعمال ہے خلیفہ ستا ہوئی خلیفہ مانا دا جی اختیار اخپل نہیں چاوتا والا کڑی طریقہ کار ورطا غا والا کڑی مقاصد ورطا غا والا کڑی آغا تی بیا باز پوس کئی آتی بیا تپوس کئی چو وایا کنا تا تا جمان دا کار والا کڑی اسم چلیو کو نو تجھ لے زدہ نے منہ دے مانا دا یہ تو باغی منہ دا خدای دعوی کے کن نو دقی تا کفر وی دے تا بغاوت وی دا دقی بغاوت مقدمہ چندر مانے ہو چلی گی خو جہنم تا بزی نو تا خلافت پا دے خلق دا خلیفہ دا لس بد لگی پی کہ ارہ تبا کی دا ہو پاکی سیاست شو دا ہو پاکی حکومت شو نو دا حکومت دا چاہ شو چا دا اللہ خبر پاکی نو منہ لے کی گی نو دا چاہ نو منہ لے کی گی آجی دا بل چاہ پاکی منہ لے کی گی نو تا پا دے خوش آلے گی د خپل بچی د پاره خو په دې خوشحالیږي چې زما بچی د ټولو نه زیات په اوچته مرتبه وي او د اسلام د پاره په دې خوشحالیږي چې د ټولو عمر تکول خوري او ټول عمر دیوال خوري دا عقیده ته د ما د الله تعالی په خدای عقیده ده زما د پیغمبر علیه الصلوات والسلام په پیغمبرۍ باندې عقیده ده رسول مې دی نو چې پیغمبر علیه الصلوات والسلام باندې د عقیده ده او په پیغمبر او په قرآن د عقیده ده او د خدای په خدای د عقیده ده نو بیا دې دا عقیده هم ده چې دا زما د عقیده ده د ټولو نه ذلیله او د ټولو نه کمزورې او د ټولو نه د پار ځای کې ده د ټولو نه د خپو لاندې کمې جنډې سره چې د سړي مینه هغه وایي دا د ټولو نه اوچتی دا د ټولو نه اوچته لګېدلې کمې
کمی جنډې سره چې د چا مینه یې هغه دا نه غواړي چې دا د ټولو نه خلکو خلک یې دا په خپلو خپو کې تاسو ته پته ده که نه څوک د چا بې عزتي کول غواړي د هغه جنډه په خپو کې واچوي تا یې د پاسه ګرځي د هغې بې عزتي کوي نو جنډې څه مطلب دی دا یو نظریه ده دا د یو نظریې نشان دی د یو نظریې او د یو فکر نشان دی د یو تعلق نښه ده نو ایمان چې دی دا د اللہ رب العالمین بانے ایمان پا کتابونو بانے پا قرآن بانے ایمان پا پیغمبر بانے ایمان نو تو دا گوارے جستا دا دی ایمان دا دی دی مزاق اولاوشی نو دا خلافت مفہوم ام دا دے کہ اللہ تعالیٰ گواری جی بندت ما دی دا پارا پیدا کری تا لما لگا ازادی در کرا لگا اختیار میں دل در کرا دا اختیار با تو نما دا مرضی مطابق استعمال ہے تو بی اختیار نہیں بی اختیار خدا غرونا و دریابونا دی اگی لما خلافت نہ دے ورکڑے خلافت ما تعالى در دا اولنه مفهوم ده باقي تفصيلات خو بیا ځان لګور پکې اذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه زبدت اختيارات ولكم جدي باغه زما د مرزه مطابق چلی زما د مرزه مطابق به استعمالی پاتې شو دا خبره چې دا حکومت غشتل د خلافت ته دا مفهوم خو خیر دے خو دا حکومت غشتل پکې نشته نما چې حکومت غشتل پکې نشته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی دعا خوذلې وه چې رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله تعالی مال حکومت راک سلطان هو قوت ته وای تاسو ته پته عبد الله ابن ابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډېر لوی دشمن ډېر لوی دشمن حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام گلہ وکڑا ورته وی چې ستا دی مرګری خو ما خلاف ډېرې خبرې شروع کړي نو هغه ورته وی چې اے د خدای پیغمبر تا ته پته نشته اصل کې ستاسو د راتلو نه مخکې او ستاسو د هجرت نه مخکې د مدینه منورې خلکو په دې اتفاق کړی او تقریبا چې دا عبدالله ابن ابی به زموږ بادشاہی دلته تخت او تاج تیارو نو هغه ستاسو د راتلو نه بعد خو هغه بادشاہی او حکمرانی ستاسو لاس کې رااله او د ده هغه د تخت او د تاج هغه خوب چې دی هغه چکناچور شو نو دی اوس په دې باندې غصه دی د ده دا غصه دا د تبې نه زور غږېږي دی به خامخام داسې وایي ځکه چې دی وایي چې ده خو زما نه تیاره بادشاهي واخیسته اوس که د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بادشاهۍ کې او په حکمرانۍ کې څه مطلب نه دی نو ویلی به و چې دا غریب خو د دې بادشاهۍ د وجې نه جهنم ته روان دی نو ولې دې بادشاهي زه به په جومات کې صرف درس کوم او د واز او نصیحت به کوم زما خو صرف واز او نصیحت کار دی او دی په دې بادشاهۍ باندې دونه مین دی او دونه پې پسې لیونے رے چی کافر کی گی پسے نو وعدی لی داری دے کئی خو صرف مات لی دا اجازت را کی چکا نا زبا پکی لگ واز و نصیت کو ما و آیاتون با ویما و لگا حدیث با ویما آو واز و نصیت با کو نا نبی علیہ السلام خوتا داو نوی اسی تاسو سو آیا دے و سری بچکے والا جہنم نا دا خبر خو تاسو دیر جاتا ہو رے دلی دا چی ارس چی کی گی خو بس یو سرے بر جہنم نا بچکے نا دا عبداللہ ابن عبی دا جہنم نا دا بچکے والا طریقہ داو چی دل حکومت ملاوشی نو نبی علیہ السلام ولدا حکومت ولی ورنکو پکار دا جو ورکڑا ویدا با دا جہنم نا بچ شوئے ویدا نبی علیہ السلام قرآن گلے دے دا پارا ہو چی خلق دا جہنم نا بچ کی دا جواب با سبا مالا را کہتا سو ہاں جی سبا پوری بدا جواب را کہتا آخر دا دی جواب کو پکار دے کن چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق دا جہنم نا بچ کے ول او عبداللہ ابن ابی صرف پا دی ونی جہنم لاتا چی اگر پزیر کی دا بادشاہ تصور جن با بادشاہ شم او دا مدینی حکمران دے زشم دا مدینی حکمران خو نبی علیہ السلام کنے کدام نہ منے کہ نبی علیہ السلام دا مدینی حکمران چہ حکمران نو دے فیصلے سنگ کولے چہ حکمران نو دے بنو قریظہ ولے سزا سنگ اور کولا او یو لطیفہ یو ناشنا ون دے والا لطیفہ نہ دا یو دلیل دے بل پر ناشنا ون دے دلیل دے دا صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دے نبی علیہ السلام دا بی بی دا چہ دا حلی ابن اخطب نور دا خیبر دا یو یہودی نور دا او دا سلام بن ابی الحقیق خزوا نو آغا خود خیبر پا غزا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پا غشی بانیشتو نو نبی علیہ السلام پا غزا کی دو سڑی والی دیخا نا یاد ساتے یوی ابی ابن خلف والے دے نبی علیہ السلام دا بدر پا غزا کی آغا پا نیزہ بانے والے دے او آغا دمرا روڑی والے او دمرا چغی والے چی خلق و طوی چی بیخ دیو دا دونا لوی سڑے او دونا غٹ ملکی او دونه چې وی شرمی گی نه هغه ته وی چې پیغمبر والے پیغمبر او کدا دل میں پتا سے تقسیم دو زمانہ بغټ غټ چغي هوا ہے
یو دا سړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام والے او یو دا سلام بن ابی الحقیق د خیبر پر غزا کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پلندیشته و پلنده باندې شته او هغه غزا کې مردار شو بیا دا خیبر چې فتح شو نو دا ټول خلق په غنیمتونو کې نو دا حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها په غنیمت کې رااله او دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حصہ کې رااله هغه قصه تفصیلی ده اوږده ده خو د دې پر استر غوانه او په دې ځای باندې د گزار یو نښه وه داسې لګېدله کنه چا ولې په دې ځای گزار ورکړی دی حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها چې کله دا د نبی علیہ السلام په نکاح کې رااله نو یو ځل د رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس چې صفیه دا ستا په دې مخ باندې دا د گزار نښه څه ده هغې ورته کیسه وکړه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین ده کنه دا نو مور ده د مسلمانانو هغې ورته وایي چې دا سلام زما دا خاوند نه دی و یو ځل زه د ده په دې پتون باندې مې سر ایښی دی اوده وم او خوب مې ولیده نو زه د خوب نه څه خبر وم دا خو چې نبی علیه السلام په نکاح کې راغله په دغه وخت کې هم د دې عمر د 18 سال نه زیات نه و نو وایي چې زه اوده وم ما خوب ولیدو اچانک را پاڅېدم ویرېدم د خاوند راته وایي چې ولې یېرېږي څه چل دی وایي ما ورته وایي چې یو ناشنا خوب مې ولیده وایي چې څه خوب دې ولید وایي ما وایي چې دا سپومه نه ده سپومه در د اسمان نه راکوده شو زما په دې غېږه کې را پرېوته وایي چې دا خبره مې وکړه وایي چې دی یو مضبوط کس زما نه ویسته او وایي راته وایي چې توری دین ملک یثرب ښا ته غواړې چې د یثرب او د مدینې د حکمران بادشاه سره نکاح وکړې ما پرېږدي وایي ما وایي چې زه ته څه خبره یم ما خو خوب لیدلی دی که ترجمه دغه وي نو دا به تا ته پته وي ما ته څه پته ده او آخر کار هم هغه ترجمه ثابته شوه زه د نبی علیه الصلاة والسلام په نکاح کې رالم خو سلام د دې د خاوند له په دې خبره غصه ورغلې وه نو وایم یهودیانو خدا منلې وه چې مدینه منوره کې حکومت د نبی علیه السلام وکړه نه او عبدالله بن ابی په دې خفه کېده په دې وجه دوزخ له روان وو د هغه دا ملګري هم په دې وجه دوزخ له روان وو زموږ سړی خو حکمران نه شو نو که نبی علیه الصلاة والسلام مقصد حکومت نه وی نو دا عبدالله ابن ابی خو صرف د حکومت د وجه نه جهنم للا فی الدرک الاسفل من النار دا بر جهنم په هغه لاندې طبقه کې پروت دی نو دا راته ووایه چې نبی علیه الصلاة والسلام به ورله د حکومت ورکړی وی که نه ورته به ویلې چې زه څه کوم زه خو به واز او نصیحت کومه او جومات کې به یو آیت ویم نو خوږې خوږې خبرې به کومه که چا منلې ښه پخه خدای دې ورسره ښه شي که چا منه په نېده زما په مخه ښه او د هغه په مخه به زه به ځان له په نفله ودرېږم او نور در چې خپله خوښه ده چې څوک کوي هغه به کوي څه کوي هغه به کوي نو دا راته ووایه چې نبی علیه الصلاة والسلام د عبدالله بن ابی له د حکومت ولې ورنه کړو نو د دې خبرې جواب خو آسان دی چې ځکه یې ورنه کړو چې الله تعالی ورته دا اختیار نه ورکړی چې ته به چا له حکومت ورکړې یو سړی د چا په نکاح کړې ښځې پسې مري نو سړی به ورله ورکوي نو تاسو کوم عجیبه خلک یې دا دومره ساده خبره باندې نه پوهېږئ دغه به سبا له یو سړی وایي چې ما لړې دا ښځه راکړه او دا زوی دې ما له راکړه کنې زه دوزخ ته ځم کنې زه به ځان وژنه تماچه را سره ده ځان وژنه او که دا ښځه دې ما له راکړې ښه ده کنې ځان وژنه او که دا زوی او دا جایداد او دا د پلار نیکه دا کور دې ما له راکړې نو راکړه کنې نو ځان وژنه نو ته به څه کوې نو یو له به کور ورکړي بل له به زوی ورکړي نو بیا نو ښځه به هم چا له ورکړي نو دا د ورکولو دي نو حکومت خو الله تعالی وایي ته ما نه غواړه تا له مې درکړی دی دا خو ما پیغمبرانو له ورکړو تا له مې درکړو تا له مې ویلي چې دعا رانه غواړه تا ما نه دعا وغوښته ما اسباب برابر کړو د مدینې د خلکو په زړه کې مې اسلام مینه واچوله هغې تا ته اجازت راکړو تا پسې راغله او ته یې راوستې دلته او حالات مې برابر کړو یهودیان مې په معاهده کې درله راګیر کړو چلی طریقې او چلونه درته زه ښیم او یو سړی وایي زما خو په خېټه درد دی که ما له نه راکړې زه خو کافر کېږم نه وایي ستا به کوپر خوښي او دوزخ به دې خوښي زه وله دغه یې لار ده دا چې په کومه لار روان یم دغه یې لار ده زه وله ستا خوښ دی نو زه وله نو خلیفه تاسو به مسله ورسېدئ خلافت بیا دا خبره د عقایدو په کتابونو کې ذکر کړې ده ځان سره ابل ور مې ته د مانځه خبره کړې وه خو به راته یاد یې که نه که نه ده یاد ته چې موږ بغیر د اسلامي حکومت نه قائمېږي حاجي نه قائمېږي خبره خو یاده ده کنه څنګه نه قائمېږي ځکه چې موږ نه کوونکي له خو سزا ورکول هم په شریعت کې دي که نه نو دا د اسلامي حکومت نه نو سزا به ورته څنګه ورکوي د چا خپله خوښه ده چې موږ کوي که نه کوي او په اسلامي حکومت کې د چا خپله خوښه نه وي چې مسلمان یې نو بیا به یې خامخا کوي چې مسلمان اول خو مسلمانۍ او نه مسلمانۍ کې ازادي ده خو چې مسلمان شي
نو بیا پکې دا ازادي نشته چې بیا به مونځ کوم او بیا به نه کوم. چې پاکستان او هندوستان تقسیمېده او پارتیشن کېده، نو د خلکو خپله خوښه وه چې څوک هندوستان ته ځي او که څوک پاکستان ته راځي. خو چې پاکستان ته راغله، نو بیا به د هندوستان جنډه خېژېږي په کور باندې که د پاکستان جنډه به خېژېږي. بیا به ترانه د هندوستان وایي که د پاکستان به وایي. که ته وایې چې نه، دا خو د خپل خپله خوښه ده چې په پاکستان کې اوسېږي او د هندوستان جنډه خېژي او که د هندوستان ته رانه وایي او که د انډیا ته را که د بندې ماترا ته رانه وایي. بندې ماترا پېژنې چې هغې پکې د شرک خبرې کوي، د هندوستان په ترانه کې خو د شرک خبرې. نو هغه بیا د سړي نو دا یې خپله خوښه ده، دا خوښې ته اجازت ورکې چې نه ورکوې. نه، اسلام د دې خبرې اجازت نه ورکوي چاله چې مسلمان یې، نه بیا به مسلمان یې بیا، او بیا چې مرتد کېږي بیا به دې وژني. نو دی وایي یاره دا مرتد به ولې وژني؟ دا خو وایي چې د عیسایي نه مسلمان ته راځي نو هغه یې نه وژني. وایي دا دا جدید تهذیب نه دی. دې جدید تهذیب د خلکو نه بالکل په رښتیا شاه دوګان جوړ کړي. که د عقل خبره کوي نو دې حرام. یعنی ما ته یو سړی وایي، سوال یې را باندې وکړه په یو ځای کې، ما ته وایي چې عیسایانو نه چې سړی مسلمانی کې عیسایان یې نه وژني، دا هغه مرتد شي. که د یهودیانو نه یو سړی مرتد شي، هغې ورته مرتد وایي او مسلمان شي، نو هغه یې نه وژني. که د هندوانو نه یو سړی راشي مسلمانۍ ته، هندوان نه وایي چې موږ یې وژنو ځکه ته خو مرتد شوې. نو تاسو ولې دا شی جوړ کړی دی چې مسلمانۍ نه بېرته هندو کېږي نو تاسو یې وژنې، چې د مسلمانۍ نه یهودي کېږي نو تاسو یې وژنې؟ خو چې هغه څنګه چل کوي داسې تاسو هم کوی که ته ګوره دا خبره یې څنګه خوږه کړې ده. زم د هغه دا خبره تا ته په کلاو الفاظو ځکه کوم چې زه خو دوکه نه کوم. کنه اسلام چې دی دا خو د علم دین دی. اسلام کې خو سپینه رڼا ورځ ده، په دې کې خو په بوسو کې اوبه بوتله خو پکې نشته. نو د هغه اعتراض مې تا ته ښه واضح نقل کړه چې د هغه اعتراض دا دی. نو جواب یې څه شو؟ نو جواب یې دا دی چې عیسائیت بالکل ټیک کوي چې هغه عیسائیت څوک پرېږدي او هغه نه وژني، نو د هغې وجه دا ده چې عیسائیت په دې پوه دی چې دا دین نه دی، دا نیمګړی شی دی. هندو مت په دې پوه دی چې دا نیمګړی دین دی. اسلام په دې پوه دی چې اسلام درست دین دی، مکمل دین دی. یو سړی چې د کندر نه آبادې له راځي او بنګلې له راځي، نو خلک ولله ډوډۍګانې کوي او شاباسۍ ولې ورکوي او مبارکي ولې ورکوي. خو چې د آبادې نه د بهترینې بنګلې نه خوش اسخا کندر نه دي چې پایې کې الوګان پکې ناشي، چرسیان پکې خلک پکې اودسماتي نه ورځي او دی ورځي وایي زه به دغه هلته شپه کوم. نو هر څوک پہ لان تان وایي که نه وایي پرې. هر څوک به ورته وایي چې خدای دې غر که ته سړی ته ځان ته انسان میدا د اوسېدو ځای دی ته پکې راځې. نه، اسلام دین دی، عیسائیت دین نه دی. دا خو داسې دی لکه سړی چې د اور نه سړی راوځي او کلاو یخ سوري له راځي. نو دا قابل رحم، دا قابل ستایش دی، دا قابل مبارکباد دی. او چې د یخ سوري نه راځي او ګرم اور ته وردانګي، تنور ته وردانګي، نو دا بېوقفتوب. چې بېوقفتوب کوي نو ده به سزا پکار ده. اسلام جامع دین دی، اسلام رښتیا دی. اوس که ته وایې چې نه عیسائیت رښتیا دی او اسلام نه دی، نو راځه بیا ما سره کښېنه، بیا په دې بحث نه کوو چې د مرتد سزا پکې ده او که نه ده. بیا په دې سانګو مانګو او په دې وړو وړو خبرو بحث نه کوو. بیا په دې بنیادي خبره بحث کوو چې آیا یهودیت حق دی که اسلام حق، عیسائیت حق دی که اسلام حق دی، هندو مت حق دی که اسلام حق دی. زه یو ځل دلته دوه درې کاله مخکې خبره ده، لاهور ته تلم ګاډي کې، نو یو کس ما سره دلته خپل یو ملګری هم را سره او بل هم یو کس نه ملګري، خو زه پېژندم نو سوالونه یې کول، تپوسونه یې کول چې ګپ لګ. نو هغه په عالم اسلام متعلق خبرې پکې رالی چې اسلام په دنیا کې ترقی کوي، څنګه دی څنګه نه دی. نو هغه ملګری بل یو کس نو هغه دلته د حیات آباد باشنده به غالبا، نو هغه ما ته وایي چې صاحب ستا معلومات کمزوري، ما ته وایي چې اول مانه تپوس کوي چې په دنیا کې په ترقی مانه کوم مذهب روان دی. ما وایي اسلام. وایي صاحب ستا معلومات ډېر کمزوري دي. ما ښه دی چې ستاسو معلومات ډېر دي، نو تاسو ما ته وښایئ چې څوک په ترقی باندې څوک روان دي، کوم مذهب په ترقی روان دی. وایي جی عیسائیت په ترقی روان دی. ما څنګه مثلا؟ وایي چې تا ته پته نشته چې په بنګله دیش کې خلک عیسایان شو، په افریقا کې خلک عیسایان شو، په افغانستان کې خلک عیسایان شو. ما ورته وایي چې صاحبه دې نه خو زه خبر یم. ما وایي که تا سره چېرته څه معلومات شته، زه خو داسې ناخبره نه یم. دا خو ما ته پته ده
فما تاتا پتا دا چه پا افریقا کی او پا بنگلادیش کی چه خلق مسلمانی گی کافران کی گی و عیسائیان کی گی او یا پا افغانستان کی چه خلق عیسائیان کی گی نو دا سنگ عیسائیان کی گی دینا تا خبری نمائی چه نئی خبرتی نو زدی خبروں التا زکا عیسائیان کی گی چه التا دا مسلمان دا لاسے دوڑے واقستا دا مسلمان پا وسائل قبضو لگولا ام دا سی وگونا لکر یو سڑی پا خوا کے دوڑے پرتوا ورسر ترکاریم پرتوا تیار تازہ ترکاری ورسر وا دوڑے ورسر وا یو سڑے پیرا گئے او دا سٹے والا تاو کو وغا ترکاریم تو واغستا وغا دوڑیم تو واغستا او لر علال کے ناستا او بے ورد دا آغا زینوی جی گورا دا یون ولی در در کم ہو ولی کدا ما خبر منی کدا پوزا دی راتا کٹکے دلتا او کپر ازمکا پوزا راکا گئے نو آغا دلوگی نمری نو دوڑے دا او دلوگی نمری او تا تی آغست دا او تا تی زور دی پکڑے او زور دی تی واغست او یاد اولا دوکا ورکڑا او بیا دا غیر بعد تا غ ډوډه دلر نه داسه سنډه ورته وې چې کدا ډوډه ژوندې ځان ساتل غواړي نو ډوډه در در کوم خو په دې شرط چې صحیح کېږي بیماری نو مشن هسپتال له علاج به کومه دوايي به خو د دوايا سره به شرط انجیل هم پروتي ا دوايا باندې شرط به راځي او تاسو به انجیل سبق ال ته بجی تاسو راشه دوايي در در کوم خدمت دم کوم پر دې خدمت په نتیجه کې راځه ال ته عیسایت سبق هم واوره مائے دا دے پا نتیجہ کی دا انداز داخو دعوت نہ دے داخو بلیک میل ان دے داخو دعوت نہ دے داخو دا چا دے او مجبورے نہ غلط فیدہ غستل لی زدی دا عیسائیت وے ما چھت اگا سرے ما تا اوخ ہے چاہ پا دے وجہ عیسائی شوے چاہ گا پا دن بانے پوئے دا دن بانے پوئے ہو او بیا دا غی نبادی دا عیسائیت مطالعہ اکرا او بیا دا ہوئی چھ ززک عیسائی شن چھ پا دی اسلام کی دا کمزوری ہو پا عیسائیت کی دا نشتا نا دا ویزی دا پارا ما تا پتا دا چھ خلق عیسائی ما تا پا پتا دا پا افغانستان کے یہ عبدالرحمن او کس دے او مخی پا ٹی بی بانی راو لی اگر دی دا پارا عیسائی شوئے دے چھ اگل دا جرمنی ویزا وار کرے نا کدے ویزی دا پارا عیسائی شوئے نا دا را تا ہوئے دا عبدالرحمن حدود ارباسو دا سمرا دا دین بانی پوئی دا دا سرا دین علمو ما تا پا طول دنیا کی یو مسلمان دا سی وخواه چا پا دی وجه مسلمان شوی دا عیسائیت نرا گرده دلی دا یهودیت نرا گرده دلی دا اندومت نرا گرده دلی چا اگا وی چیز ما دا دوڑے نمیلاوی دا مسلمانان سر دوڑے و اندوان سر دوڑے نوا او زخو وگی اما او دوڑے صرف دا مسلمانان سر دار دا مسلمانان سر طول نا دیر زیادہ پیسہ دا دار دی عربو سر جسم را پیسہ دا طول نا دیر زیادہ پیسہ دا او پا دی عربو کم خلق مسلمانی گی و یو کس ما تا دا ثابتا که صرف پا دیو دی مسلمان شو چی عرب اولا دوڑے نور کولا او ور تی داغ پورا دوڑے مدر کو جسو پورا دی کلیمہ نہیں ویلی یو مثال دا سما تو خواه یو مثال ما تا دا سو خواه چی اہل علم خلق چی پا اسلام مانے پوئی اغید علم پا نتیجہ کی تلی دیو یہودیان شوی دیو یا عیسیان شوی دیو یا اندوان شوی دیو زرط سونا و خیم چی دا علم پا بنیاد بانے اغیر اغلی دی او عیسائیت پر خیر او یہودیت پر خیر او مسلمانی اختیار کر دیا بے اس میرا مثال نہ دی او یہ کتاب بتا تا ریکمنڈ کم دا ہم کیوں مسلمان ہوئے تقریباً دا سو کسانو خوشا دا نو مسلمو یو داستان دے پا رہی پائی کے دیر جات و خلقو ذکر دے پا رہی چھ پائی کے سمرا خلق مسلمان شوی دے نزدی زمانے دا مورس بوکائے چھ دے دا دم پک انٹرویو شتا پتہ نہیں شدہ گیری ملر انٹرویو پائی کی ہو کہ وہ پکے نہیں چدا کم دا کنیڈا و منطقہ و دا فلسفے ماہر ہو دا مورس بکا ہے چدا فرانس دیر لوے سکالر دے دیر لوے دا چی مسلمان شوے دا مرجم جمیلہ چی وہ دا دیر لوے سکالر آوا دیر لوے پویا آوا دا بیشمیر دا سی یو دو نا دا اس دا زرگون بتا داد کی دی خدا آغی نا دا تا پوسو کنو کہ آغی در تداوی چی مو زکا مسلمانان شویو چی مو سر دوڑے نو مسلمانان سر دوڑے نو دا کو بلیک میلنگ کہتا دویم ما ازر دا ویم چی پٹولا دنیا کی ما تا یو زی کہ دا مسلمانان غریبانان مسلمانان اسی کی پا افریقہ کلیر غریبانان دی پا بنگلادیش کلیر غریبانان مسلمانان دی خو پا یو زی کہ ما تا وخوایا جی مسلمانان جماعت خرس کلی جماعت خرس کلی جرتا پا جماعت نکلی جدا دا خرس دا پارا دے پا مسلمانان خو الحمدللہ جماعتون تنگی گی پر برطانیہ کی بیشمیر جماعتوں ادا سے دی چاہ چرچوں پا اصل کے زمان استر گدا لدل دی او یو نا دو نا بیشمیر چرچوں بانے لکلی جدا دا خرص دا پار تیار دے او مسلمانان بیا والی پا یو مسلمان چرتا تا اولی چا جماعت لکلی جدا دا خرص دا پار تیار دے غریب نا غریب مسلمان چرتا جماعت خرص کو
جماعتونه په مسلمانانو تنګيږي په برتانیې کې اوس خلک وایي خلک خلک راپورته کوي که نه را پاره یې په مسلمانانو پسې نو ورته وایي چې ګورئ ورته یعنې په خپله هغې په خپله داسې خلک شته پوهېږي په خبره باندې هغه انګلش ډیفنس لیګ چې ورته وایي هغه بی این پی چې ورته وایي برټش نیشنلسټ پارټي والا چې ورته وایي دا دوه درې پارټۍ دي هلته هغې دا کار کوي عام خلک هغه نه کوي عام خلک پایې کې ډېر شریفان خلک دي خو پایې کې دا کوم نسل پرست خلک دي دا انګلش ډیفنس لیګ والا او یا دا برټش نیشنل پارټي والا دا نسل پرست خلک دي ورنه پایې کې داسې ښه خلک هم شته چې هغوی باقاعده د مسلمانانو په حق خبره کوي د جارج ګیل وی غوندې خلک پکې شته چې هغه د مظلوم مسلمانانو لپاره باقاعده اواز اوچتوي لیسو سوا دا ټول برابر نه وي لیکن داسې خلک شته چې هغوی د مسلمانانو خلاف دا هغه ځای دا خلک راپاسي نو یو تصویرونه دې مخکې روزو کې ورکړي وو نو یو تصویر ورکړی په یو چرچ کې د 1200 کسانو گنجائش شته پایې کې تقریبا 20 کسان دي او هغه عبادت هم صرف ګوره پافته کې یو عبادت دی بل ځای کې مقابله کې یو جماعت ورکړی چې پایې کې د 100 کسانو گنجائش دی او د گنجائش نه دومره خلک زیات دي چې په سړک باندې په روډ باندې دا تاسو چې څومره ناشئ که نه دومره خلک یاره دې نه زیات خلک په روډ باندې ولاړ دي او منځونه کوي نو هغه وایي عجیبه خبره دا ده چې په چرچ کې د 1200 کسانو گنجائش دی پایې کې 100 کسه دي هغه د چرچ دیوارونه چغې وایي چې دلته کرسۍ خالي پرتې دي او چې ما کتل هغه تصویر کوم یو څو بوډاګان دي داسې بوډایګانې ښځې یو څو بوډاګان دي ځوانان په ګډو شته نه په جوماتونو کې چې دي ټول ځوانان دي او په جومات کې دننه ځای نشته نو په روډ باندې ولاړ دي نو دا د اسلام د ترویج او د اسلام د اشاعت او د اسلام د غلبې سایه نه او نښه ده او دا د عیسایت د غلبې او سایه نه او نښه ده په سترګې غړوه که نه نو هله بیا د هغې نه پس خبره کوه بهرحال دا خبره خو بیا ضمني راغله نن پکې ضمني خبرې ټولې راغلې اصل مقصد خو د خلافت خبره وه مقصد مې په دې کې دی چې الله رب العالمین انسان بطور خلیفہ پیدا کرے تخبل زم دا جو دا اسلام خلافت نظام ہے نبی بتا پر دور کی کتلی وے دا کو اسلام صرف دا خپل حقانیت پر بنیاد بنا رہے مسلمانانو سے کارکردگی نہ رہا ما تے یاد دی برمنگم کے اوکس مسلمان شو اور ټول خلق تیرا چاپی رہو ار چا بر تپوس کے ولی مسلمان شو دا غا ولنے جملہ دا وا چکہ مسلمانانو تاسو تے مکتل نہ زڑو مسلمان ادم نہ ما قران تو کتل زکہ مسلمان شو ما قران تو دا چې اوس څومره خلک مسلمانې دي دا د مسلمانانو د کردار نه ډېر کم خلک متاثر کړي ډېر کم او هغه هم انفرادي کردار دی دا چې د مسلمانانو یو اجتماعي نظام وې دا خو خبرې موږ تش تقریرونه کوو دا چې د مسلمانانو یو اجتماعي نظام وې چې پایې کې واقعي په عدل فیصلې کېدې چې پایې کې واقعي د لویو او د وړو نه دا ټول د انصاف او د عدل په مقابله کې برابر وې چې پایې کې د حرام او د حلال تمیز وې چې پای کې ستا عدالت ته ستا حکومت ته ستا پولیس او ستا فوج او ستا پارلیمنت ستا د تعلیم نظام ستا منډی ستا بینک او ستا د روډ نظام ستا د غم او د خادې دا ټول هر څه پکې د شریعت مطابق وي بیا به تا کتلي وي اوس خو موږ وایو که نه چې په اسلام کې د ښځو دا حقوق اسلام کې د معیشت دا نظام دی خلک وایي که نه معیشت نظام دی نو وایه که نه کوم دی ته چې د سود نه پاک معیشت دی نو کوم دی ستا په وطن کې خو ځان له سود کېږي ستا عرب سود کوي ستا مسلمانان ټول ملکونو نظام په سودونو باندې روان دی نو څنګه ته ماته وایي چې دا به وطن ته ثابت ہے که نه دا په تقریر نه خو نه کېږي په کتابونو کې لیکلي دي مسلمانی در کتاب او مسلمان در ګور رښتیا خبره چا کړې ده که مسلمانی ګورې وایي په کتابونو کې ګورې ګوره بیا او که مسلمانان ګورې نو مقبرو کې ګوره إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ملائكة وطويتا بك پیدا كي رسوك چاو بك فساد كي ويسفك الدماء ونبت يي ونحن نسبح بحمدك او منغ خو تسبیح وي سرد حمد ستانا ونقدس لك وستا صفائي وفاك بيانو ملائكة تا دیده پارو دان نوی جي پا اللہ اعتراض کو او دا ملائكة تا سبتا و ملائك سالم الغیب خو نو خو روایاتو کې راځي امام ابن جوزی لیکلي دي ملائکو د الله تعالی نه تپوس وکړو چې موږ نه خبره غواړې او تپوس دې موږ نه وکړو نو موږ ته وښایه چې دا انسان به څه کوي نو الله تعالی ورته ووي چې دا ما ورته څه کوو چې دا به کوي دا اوس چې څه کېږي وایي چې دا به کوي دی ورته ووي چې دا یې نبت وي او دا یو بل به م وژني او دا فسادونه به م کوي او د یو بل په حقوقو به ډاکې مه چې دا کار به م پکې کوي
خب باسی بم پکی چی اگر زما خلیفہ او زما پا وینا بسی روانی او درس بروانی نو اگی بیاوی چی دا فساد او دا چی کئی و نحن نسبح بحمدک موخ سبحان اللہ والحمدللہ و آیو نو بیا خو منگ پوری یون اللہ تعالی و یوازی سبحان اللہ والحمدللہ لے نپیدا کوم اگر دا پار خطا سو یہ دا معنی ندا جی سبحان اللہ والحمدللہ با نوی پر ادوال خبر ازان پوئی کا دیوتا ہوئی جی یوازی سبحان اللہ والحمدللہ با تاسو آئے او اگر سبحان اللہ والحمدللہ با اموئی او نفلون با امکئی او ذکرون با امکئی خل خلافت دا پارے پیدا کم اصل کار بے خلافتی دا معنی ندا جی تسبیح با نوی زبن دے کب خلقو جزا قائل مومین میں ورسر دا انو آغاز الحمدللہ پا حدودو کی قائل ہے دا اللہ میں اقبال زو دیر زیاد قائل ہے دم رہ قائل ہے جماعت دیر روی ولی اللہ کار خدا ولی اللہ کی دو معنی دانا ہے دا اگنا غلطی نکی گی قطالب علمی زمانہ کی بمونتا کپلو مرگرو براتا و مونگم سلگ لگ لیڈران مونگم او پتالب علمی کی او سب زمونگم بیا لیڈرانو دا اگنا مخ کی نو مونگ مم دا خبر خلقو تکولی خب دے نپوی دو اسا مخ کرو دا کہ ما پا دے شیر سو چکو نزا پوشم جدا شیر ٹک ندا آشیر دا اللہ میں اقبال داو چی یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات یہ مذہب ملاو جماعتات و نباتات او وہ مذہب مردان حق آگاہ و خدا جو یا با تسبیحات وی او یا با تکبیرون وی نو آغا دا دوالا پا تقابل کی پیش کردی نماوی جدا تری قدرس ندا یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل چی سوک پا وسعت افلاک کی تکبیر مسلسل وی اغم سبحان اللہ والحمدللہ دے وی نو آلا بکار کی دا تقابل ندا بکار چی سوک پا صرف اللہ اکبر وی و میدان کی بولاری او دے بلتا بوی جزا ما تسبیحات وی و نفنونا کوا دا تورن زیاد نفنونا خو نبی علیہ السلام کردی دکتور نہ زیاد نفرنا او تہجدنا کو صحابہ کرام کڑی اور ڈیرے غزاگانے مغوی کڑی اتم با سن نہ رضا کے جتے بہ تسبیحات نہ وے لہذا دا ما ادا دے کہ زما اختلاف ستا سو سر اختلاف نہیں نہ دی ورس ستا تو پلا ہوگا ہو زما سر اختلاف دے دور خبر دیو بل مقابلہ کے پیش کرن نو پکار زمون گا بعضی تصورات کرے کچئی او دا غی کچوالی وجہ دائی چی منگا اول زرس خبر اوریدلی بس اغیر پاسا بیا بلا اوریدل نوالو حالانکہ مسلسل غور پکار مام دا استازان نو دیر خبر اوریدلی دی او زر پا غیر دوبارہ غور پکو مجھے دا غور اہلیت ہم پزان کے پیدا کدا سنے جی آجی دا غور اہلیت پزان کے پیدا کدا سنے وہ یرم مام ڈاکٹر سر یو پیندل اس میں کالا کار میں ہوتا ہوں کہ وہ زمد زڑا اپریشن ہونا کہو لیشن نو بکی اپریشن ہونا دے زڑا ندانا مدر قلقلہ خانم نجوڑے چی دو ٹکی دیز دے کرو بیا اگر منگ کوئی چی تکی کورکمان پونے مونتی ہو ویجی زی حکیم سے بھی پشای گرز والا نو پیو پونے مانتا حکیم سے نجوڑے گی نو بہرحال دا خبر ازیل کی یاد ساتا نسبح بحمدک و نقدس لک تسبیح بتموے دا اللہ حمد سنا بتموے یا ایوہ الذین آمنوا اذا لقیتم فئتا فثبتوا واذکروا اللہ مومنانا با میدان جہاد کے من اللہ یادوے کہ اللہ پاکی نیا رہے بیابت جہاد نہ جوڑی گی بیابت بل سبلا جوڑی دا خبر بزین کے ساتھ خبار حال ملائک خداوے چھے ملائک صرف تسبیحات پی جنی اور دا خلافت نہ دی خبر چھے اختیارم سڑی تئی آزادیم سڑی تئی نو اللہ تعالیٰ انسان لکھو آزادی ورکولا نوے انی آلم ما لا تعلمون بس نور خبر مکوے بس دنم زپوئے گم تاسو نکوئے گو رہے بیا ودر سن پیدا کو دامت دین بعد بیادا نور آیاتو نگو رہے ولقد خلقناکم ثم صورناکم بے شک منتاسو پیدا کرے بیان تاسو لشکل درکو بیا مون ملائکو تووی سجدہ اوکا آدم علیہ السلام تا دے سجدہ اوکڑا ابلیس انکڑا لم یکم من الساجدین دے نو دے سجدہ کون کنا قال ما منعک اللہ تسجد اذ امرتکو اللہ وی ولی دے سجدہ اوکڑا چھدہ تما حکمکو گو رکھنا تاسو بحیران شدہ خلق پر قرآن کی عجیبہ عجیبہ خبر کئی نلم ما تا چاہیے و عجیبہ خبر ہوگا نماو تاوی جدا مچانو دا گبینانو سرسدی میں غلے کینا چاناو تا پوسکا وستا سکار رہتا پا قرآن سے پوئے گی چی تا پا کلا گیا ہی
او د دې دا مطلب دې دې دا مطلب چې دا اگر ټکس پاغه عبارت نه پويږي پاغه زور زیر نه پويږي نو تاته حق در کړي ستا حق صرف دار دې چا نه زده کا ستا حق دا نه دی چې ته په دې کې نه ځان لګي او د ځان په کې خبره شروع وي زور زیر نه نه خبر او لګي معنی د ځان کې وینا دې خدا مطلب دې نه یو کس دلته راغلی او مانا پروس کال غالباً دو کال وشو که درې وشو مردان کې مانا تپوس وایي چې تا پسې راغلی یم د اسلام آباد ما خیر خو دی وایه وایي چې دی را هم سوال دی ما له چا جواب داوسه پورې را نه کړو چا راته ووایي چې دی به دله جواب در کړي نو ما یې دا ضروري خو نه در زه یم در کړم څه پیغمبر خو نه یمه چې ټولې به راله راځي که نه راتلې نو بل چا نه به تپوس کړي وایي دی ابلیس ته خو الله تعالی نه ویلی دي سجده وکړه نو بیا ولې وشاړه نو ما یاره چې په وخت کې ته وی او د ابلیس په ځای دې ویلی وی خدای ته چې خدای پاکه تا خو ماته ویلی نه دي نو کنی نو که ابلیس ته دا خبره معلومه ویله کړه تا ته چې معلومه ده ما ته خو د ابلیس ډېر ښه وکیل یې ته یې کله وکیل کړی خیر سړی خو ګډوډ شو وایي نه که نه نو ته خو به ما پوهېږه نو ما ته به ما پوهېږه چې د ابلیس خدای له دا جواب ولې ورنه کړو چې دی ورته وایي چې زه د نه ښه یم او زه د اور نه پیدا یم او دی د خټو نه پیدا دی او دا او دا او دا چې دا هر شی ورته وایي د دې نه اسانه خبره دا نه وه چې ورته ویلې تا ماته ویلی نه دي چې سجده وکړو ته خو ماته اول ووایه نه چې بیا بالکل مې سم پوه کړو نو ما ورته وایي چې په سورت اعراف ووایه یوازې سورت بقره مه وایه په سورت اعراف کې الله تعالی وایي چې ما منعک الا تسجد اذ امرتک کہ تا ته می سپیسیفیکلی تا ته می حکم کو نو پتہ ولګی چې الله تعالی ته حکم کړی نو ته یوازې هغه ګورې یوازې دغه یو صورت نږدې کړې ستا هم دغه مبلغ علم دی چې یو ټکی نږدې کړې او نور بیا په پسې نه ګورې اخبار ته نور پتہ نشته الله تعالی ابلیس ته وایي تا ته ما حکم کړی اذ امرتک ملائکو ته هم حکم کړو ابلیس ته ځان لم حکم کړو او چې ابلیس ته حکم نه دی کړی نو د ابلیس لپاره بیا اسانه طریقه دا وه چې تا حکم نه دی کړی او ما سجده نه ده کړې خو ما یې چې ته ډېر ښه وکیل یې نو چې ته ورسره په هغه وخت کې وی نو ښه به وه د هغه کار به اسان شوی و دا مطلب قال انا خیر منه د وی زه ته نه غوره یم ما خلقتنی من نار و خلقته من طین زه دې پیدا کړم د اور نه دی دې پیدا کړو د خټې نه او اور د خټې نه ښه دی نو پته ولګېده چې د نیشنلیزم بنیاد او د نیشنلیست نظریې بنیاد ابلیس کې کېښودو د نیشنلیزم بانی څوک دی فاونډر یې څوک دی ابلیس ابلیس چې دی هغه په نسل باندې غرور وکړو البته دا خبره بیا غلطه ده چې اور د خټې نه ښه دی اور د خټې نه ښه نه دی اور هم د انسان ضرورت دی خټ هم د انسان ضرورت دی او چې د دواړو مقابله وکړي که نه نو بیا د اور نه خټه ښه ده ولې ځکه صرف یوه خبره به پکې واچو یوه دانه راواله او په خټه کې واچوه نو څو دانې به دې جوړې شي لږ ورته انتظار وکړه یو څو میاشتې څه به دې جوړ شي بې شمېره دانې به دې جوړ شي دا وږي او دا دغه چې ته خورې دا دې څه نه کېږي دا د یوې دانې نه کېږي دا ونې بوټي دا مونه چې ته په مخه خورې دا دې څه نه شوي دا د یوې دانې نه دا دانې په اور کې اچولې وه که په خټه کې دا په خټه کې اچولې او چې په اور کې دغه دانه ور واچوي مسله خبره ختمه زیاته به کېدله یو په دوه به دله کي نه نه یو په دوه نه هغه شتم دله ختموي په اور کې تیزي ده پیش دی په کې سرعت دی په کې ځکه خو په دې اور کې دغه کمال وو که نه دا چلو چې ده سوچ ونه کړو څه دې خبره وکړه او په خټه کې دا کمال وو چې شیطان خو دوکه کړو آدم علیه السلام خو چې پوه شو چې خطایي رانه وشوه نو په خټه کې عاجزي ده په خاوره کې عاجزي ده په خاوره کې بالکل توازو ده نو هغه توازو رنگ راوړو اوس به ته وایې چې یاره نو دا زما په ذهن کې هم دا سوال راغی چې مطالعه مې کوله ته به وایې چې یاره چې رنگ یې راوړو نو بیا خو د ابلیس ته ګناه هم نشته چې دی د اور نه پیدا و نو خود بیا دغه رنگ راوړو چې تیزي به هم کوله مخالفت به هم کو نو ما ورته وایي چې دی ابلیس خو ډېره موده د ملایکو سره تېره کړې ده نو دغه یې بیا کوم رنگ و دی دا ویلی شي چې په ما صرف دا یو رنگ و دا بل رنگ را پکې نه و نه خو ډېره موده خدای خبر څو کاله که څو سوه کاله که څو زره کاله دا به خدای ته پته وي دومره کلونه خدای سم دم مسلمانو او عبادتونه یې کول سم چې ملایکو عبادت کوو نو دم عبادت کوو نو ولې دی په دغه وخت کې چې دا عبادتونه یې کول دغه وخت کې د اور نه نو پیدا نو د اور په دغه وخت کې رنګ نه راوړه نو پته ولګېده چې د ده دا خبره غلطه ده چې زه په دې کې مجبور یم چې چونکې زه د اور نه پیدا یم نو زه به لازم هم دا غلط کارونه کوم چې ته مجبور یې نو دا دومره زرګونه کاله ولې نه وې مجبوره چې تا دا عبادت کوو پاتې شو دا خبره چې خلک وایي چې ملایکو کې دومره عبادت ابلیس کړی وو چې دی
وہی دا ملائک استاد نرما و توی چی اردا خو دیر دا کپر خبر خو تا نشم میلے دکھا چی بیا با دیر زیاد خلق خپشی دکھا چی دا خلق دیر زیاد زر توی دا دا ملائک استاد خو چی سوک چا توی چی تا دا شیطان شاگر دی نو دا کنزل دی کن دی نو تا ملائک تا دا ویل غوالی تا دا شیطان شاگر دان جی ای خلی دی پوی که پالوا موڑ شی دا سکے دا دا خبر دا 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 کولو خبر دا جتی که چتوے جدا دا ملائک استاد نو سمت نام دے جتا ملائک دا دار غوڑے جتا دا شیطان شاگردان جی تجھے انسان تو وے جدا شیطان شاگرد نو دین غت کنزل بل نشتا نو تے ملائک دا دار غوڑے دا کیا وی لی جدا دا استاد دے پس ز گھر زیدم دا نظام ہم تو خراب لے یار دے پس سے گر دے دم جدا باول چا ویلی جدا دا شیطان دا ملائک استاد نما معلومات کڑو جدا مولانا سید احمد دہلوی و عالم تیر شویرے دا خلافت دا دکن دکن نے عثمانی حکومت دا خلافت عثمانیہ نے آدم دا ترکی والا عثمانی سلطنت عثمانیہ چورتا ہوئی دکن والا حیدرآباد دکن والا آلتا یو عالم تیر شویرے او اگر دمر عالم نور پا دین عالم نو خو مولانا تاست پتا تا پا پنجاب کے مولانا چاہتا ہوئی چی گرے اگر تا سو ہوئی مولوی جی مولوی اگر تا لکا پا پختو کے جو تا شیخ ہوئی خالا نو آگی بار جاتا مولانا وی نو دتے مولانا وی نو پور دو پوئی دو دیو کتاب لکلے فرہنگ اصفیہ نو پا آگی کے آگے او لفظ لکلے رہے دا زانے جوڑ کرے واللہ والم چی دکم استاز نبی اجدہ کرے کہ دا چاہ نبی نو اگر یو جملہ ویلی یو لفظ ویلی دے معلم الملکوت نو پارا بے خود دمر غریب نپوئی گی چھ ملکوت ملائکو تا نوئی ملکوت مانا دا ملک مبالغہ دا قل من بیدہی ملکوت کل شئن ملکوت کل شئن ملکوت ملائکو تا نوئی نو دا اگر پا دماغو کی دارا چھ ملکوت ملائکو تا وئی نو نمی نو یو جملہ لفظ رسانا جو کرے معلم الملکوت یعنی دا ملکوت استاد نو شیت بیا خطا شوی دا کچ ملکوت خو ملائکو ته نه وای او در دا خیال چې ملائکو ته وای او معنا ولا کړه چې معلم الملکوت معنا د ملائکو استاد یعنی ابلیس نو پته ولا کې چې دا هغه علم دومره چې د ملکوت او د ملائک په منځ کې فرق نشي کولای نو دا غنه مزه اردو زده کوم او دا غنه مزه عربی زده کوم نو دا هغه دا ویلې دی بیا په دنیا کې ممکن دا غنه مخې بل چا مې خو زه په صداقه پورې ورور شیدم نو وایګه په ورتا سو ناران شه تاسو په سلګ ورخوا ورور شه کې چرته ته پته وي زه په دې نه ورور شه او شیخ عطا ده او په کتابونو کې ما ته یاد دي داد لپټاپ د ما سره کمپیوټر په هغه وخت نه چې ما په دې موضوع مطالعه کوله اتل تفسیر نه ما وکتل پکې پورا اتل تفسیر نه ما په دې یو جمله پسې وکتل دا یې لمده شه احسان شه نه دی ښا وایګه په خبره ده دا چې به ته وایې چې بس خو خبره آئے بائیں زه دا کاوه شو وایې پورا پدے یو جملہ پسے پدے یو لفظ پدے یو خبر پسے ما 18 تفسیر نو قتل خو پیو تفسیر کے ما دا جملہ پیدا نکڑا چے ابلیس تے ملائک استاد دے او کچا ویلی مینوں دا زانہ بے ویلی چے سو پورے پیغمبر نہیں ویلی زڑو منم چے اللہ و رسول نہیں ویلی زڑو منم نا زما پنس خدا کنزل لی یو ڈر لوی سڑے ہوئی جے چے تم رگڑ بریتی کنا چے گاڑی پر آکا گی خود دا خبر نہ من کوئی نے خبر کنا زکر خبر دغلتا سنگ ابلیس تے ملائک استاد اللہ تعالیٰ ملائکو تبیوی انبئونی بی اسمائی ہاولائی نو ملائکو تبیوی سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا الا ما علمتنا مونگا پا اگر سے پوئی گو چی تارا تا خود لی دینو دسے بے پا کم ویلے بے چی مونگ پا اگر سے پوئی گو چی سرا تا خود لی او سرا تا دی ابلیس کا کام خود لی دی لگ لگا نو دا بان پا کم ویلی بے کنا نو دا خیبا کم ندی ویلے بے ما علمتنا خدا چی تارا تا خود لی پا غیب پوئی گو نو ملائکو تا اللہ تعالیٰ برائے راست سبق ویلے دے برائے راست تے ورطا پوئے ورکڑی دا ابلیس تا ملائکو استاز نہ دے دین بعد پر درس کے سنور خبریں پاتش ویدہ بے انشاءاللہ والعزیز سبا شی بارک اللہ فیکم سمال گرو دا دعا گانو درخواست سنو کری ہو کچا نم دی کری ٹولو تا دعا ہو کے چا اللہ تعالیٰ دا ٹولو حاجت نکو رکی اللہ تعالیٰ دا ٹولو مشکلات آسان کی اللہ دا بیمارا میں شفا نصیب کی اللہ تعالیٰ جائز ارمانوں نے زمون ٹول مسلمانوں خیندو مہندو رنو عزیزان ٹول پورا کی اللہ تعالیٰ زمون مڑی بخی زمون بیماران میں اللہ شفا ور اللہ تعالیٰ منبانی فضل اور رحمت باران ور اللہ تعالیٰ کا منبانی خیر راولی اللہ تعالیٰ منبانی خوشحالی راولی اللہ تعالیٰ ٹول دنیا پہ مسلمانوں خوشحالی راولی
الله په دنیا کې موږ تر دین غلبه په خپل سترګو وکړي. الله تعالی کفر مغلوب کړي، يهوديانو سازشونه ناکام کړي. صلى الله تعالى